أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. سورة يوسف ديار لسم سفارة 94 نمبر آيات. يوسف عليه السلام خبل رونتا خپل قمیص ورکو اذهبوا بقمیصی هذا زما دا قمیص یوسے فالقوه على وجه ابی زما دا بابا پا مخ باندے دا قمیص ورواچوے یأتی بصیرا ابا ما تراشی بینا بوی. وأتوني بأهلكم أجمعين وبيتاسو طول خاندان ما تراشي. قافلة ده مصرنا كنعان تار روانا شلا وجسنگ ده مصرنا قافلة را اوتلا دق وقت يعقوب عليه السلام خوشا چې کوم بچی ناستو هغه ته ویل کدا به عقل نسبت را ته نه کوي نو زه درته وایم چې ما د یوسف علی السلام بوی محسوس کړ. اوس د مصر نه د یعقوب علی السلام زه پورې کنعان پورې 250 میل لار وا او دا په اته ورځې کې دا لار والی کېدله اتر وځي کې به خلک له لورات لري. نو 250 میل لري د یوسف علیه السلام د کمیس بوی په یعقوب علیه السلام ولګېده. دماغ ته خوشبو رسېدله. اوس دا عجیبه خبره ده چې د اتو شواروزو په مزل بوی را رسي محسوسېږي خو چې یوسف علیه السلام رونو له کوره زنگل تا بوتنو دا نیمی روزی مزلم نو بوی پی نلگی دا حال تا نپوی دا چی نزدی پا کلی کی پکوی که دری روزی پروتو و تا پتا نلگی دا او اوسا دا اتو شواروز پا مزل خوشبوی محسوسی گی دا دینا معلومی گی چی دا معجزه دا او معجزه دا پیغمبر پا خپل اختیار کنه دا که په خپل اختیار کې ونه د کنعان سره نږدې په ځنګل کې درې ورځې پروتو نو معلومات به ورته شوي. نو معجزه د پیغمبر دا فعل الله دی د پیغمبر خپل اختیار کې نه وي او دارنګه کرامت د ولی دا د هغه خپل اختیار کې نه وي دا هم فعل الله دی. اوس دا الله فعل دی نو که په ژوند یې ښکاره کوي او که په مرګ یې ولا ښکاره کوي د ولی په دې کې څه اختیار نه وي. نو کرامت د ولی پس د مرګ هم او په جن کې هم دواړه فعل الله له الله اختیار کیږي. چې یعقوب علیه السلام بچو ته وی
وی کده کم عقله نسبت نکوین لطو هم چه ما ده یوسف علیه السلام بوی محسوس که ندا اگوی خلا یقین نشته چه یوسف جم دیره. قالو تالله انك لفی دلالك القدیم. وی بابا جی قسم پا اللہ او مقا زور غلط خیال کے روانے چه اسم یوسف یوسف کے پا غلط خیال کے دلالك القدیم اغزر غلطی ده تبیا یوسف یاده. یعقوب علیہ السلام کو خاموش شو و قافلہ رو رسید اللہ دا یوسف علیہ السلام کمی سے روڑو او یہودا دی دا یعقوب علیہ السلام رو رو دا یعقوب علیہ السلام زوی دا یوسف علیہ السلام رو چی کمی سے روڑو دا اگر اور دا چی یہودا دی او دا وینو ککر کمیس دا یوسف علیہ السلام روڑو وی بابا ستازوی شرمخو خوڑو وی زا بدل خلاسو ما دا خوشحالی دا زیر بمزکو ما نو دا کل کمیس روڑو پا مخی ورواچو او سترگی بینا شلی قال ألم أقل لكم يعقوب عليه السلام وتويل ألم أقل لكم ماذا تنويل إني أعلم من الله ما لا تعلمون دا الله دا طرف فأغي خبره پويگم چه تاسو پينا پويگي دا الله دا طرف يو علم لا تحاصل لي وغتاس تمعلوم نو يوسف عليه السلام جمده دي ملو بشي ماذا تنويل بچی ملامت ری نو بابا تو یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کننا خاطئین اے زمان بابا جی منگل پار بخن دخ پل رب نو غوارا یا ابانا استغفر لنا اے زمان بابا جی منگل پار بخن نو غوارا ذنوبنا زمان دا گناہنو انا کننا خاطئین بے شک منگ خطاکار و گناہگاریو بابا جی تا درخواست کی اللہ نہ بخن را لو غوارا چې دا اللہ نہ بخن غواری خو پخپل به معاف کی نو بابا جی وتوی سوف استغفر لكم ربی زره چې دا بستاسو دا پاره بخن او غواړم د خپل رب نه قریب دعا کوم دتا فورا دی دعا ولی ونکړه وإذا دعاي رستك لنا قبل يدو وقتا مفسرين وي ودعاء قبل يدو تيم تي رستك لنا أو دا جمع پش پي وطا دعاء کرنا أو پا پیش مني كي وطا کرنا حدیث مبارک کے راضی جو اللہ پاک ہر اشپا آخری وقت کے اخیری درے محصہ چپاتی شیدش پہ اخیری درے محصہ پیشمانے دے ازمک تنیزدی چے کم اسمان دے دے اسمان تا اللہ پاک سنگ چے دے شان سر لائق دا راشی او اعلان کئی سوکشتا چے مانا دعا اغواری زی قبول کما سوکشتا چے مانا مغفرت اغواری زی بخما وی اللہ پاک پخپل آواز کئی نو دغی وقت کے جب بندہ دعا کئی نو قبلے گی او دا جمعہ دا شپے خپل فضیلت تے نو دا جمعہ پش پا باندے آخری حصہ دا شپے کے یعقوب علیہ السلام بچو تا دعا کرے دا یو وجہ خدا شلا چی دا قبلے دو ٹیم تے رستو کو او دویم وجر تاخیر دادا چورے گا یوسف علیہ السلام سر ملو شما
او داغنه تپوسو کوم چې هغه دی بخي کړي نه بخي ځکه حق در باندې داغه دی هغه شرم زیاته کړي دی کوی تم غرزولې خرج کړم دی والے ټکولم دی چې هغه ته بخنه کوي او کنه کوي چې دا مظلوم نه دی معافي نه غوسته الله دې نه بخي نو په داسې وخت کې دعا مناسبه نه ده یو اصولی خبره ده چې حقوق العباد د بندیانو حقونه د توبې نه بغیر نه معاف کیږي او چې د چا در باندې حق دی هغه نه بخلی نو نه بخلی کیږي معافي نه کیږي چې د چا در باندې حق دی یا به هغه ته حق رسئ یا به د هغه نه معافي غواړئ نو زبانی توبه او استغفار کافی نه دي ويعقوب عليه السلام تچ زامن رالو په مخه ولا کمیس ور واچو نسترګي بینا شو دي او بیا ته ما ده تنو ویلې چې زه پويګم دا الله له طرف او تاسو نه پويګي وی بیا يعقوب عليه السلام چې سترګي بینا شو نو بیا تپوس کوي يهودا نه تپوس کوي يوسف څنګه او ته د مصر بادشاه دی یوسف خو د مصر بادشاه دی پریدا دا خبره وی ته دې تپوس نکوم چې بادشاه دی که گدا دی دا تپوس کوم چې د دین په لحاظ څنګه دی مسلمان دی په عمل څنګه دی ری یهودا و تبیا صفتونه د تقوا شروع کړل داغه د طهارت او داغه د خپل اخلاقو چې ډېر زیات نیک انسان دی وی دې دې نه معلومیږي چې د پیغمبرانو محبت او تعلق د اولاد سره جسمانی راحت نه زیات د روحانی حالت فکر دی زه دا نه ویم چې بادشاه دی که ګدا دی دا تپوس کوم چې مسلمان دی او که نه دی نو هر مسلمان دی د پیغمبرانو دا اتباع وکړي چې د بچو تپوس کوي نو دا دی وایي چې دیندار دی که څنګه دی دا نه چې مالدار دی او که غریب دیندار دی او که نه نو دینداری اصل شی دی حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي وی چې یهودا خپل بابا ته کمیس په مخ ور واچو وی دغه وخت کې خو یعقوب علیه السلام ډیر خوشاله شو یهودا ته وی بچیا ډیر لوی انعام به مې درکړو دلا حالات سازگار نه دي ور وځو شي من کور کې پخلې نه دي کړې هیڅ را سره نشته ور وځي پخلې نه دي شوي نو زه تعالی مالی او مادی انعام خو نشم درکولې البته دعا به درته وکم الله دې پتا سکرات الموت آسان د ځن کدن سختۍ در باندې الله آسان کا وی دا دعا داسې بهترینه دعا ده چې دا د دنیا د ټولو انعاماتو نه افضل ده وی دې واقعې نه دا معلومیږي چې چا د له زیرې راوړه څه ښکلې خبرې یې دله راوړه هغه له انعام ورکول دا سنت الانبیا دي او دا خوشحالی زیری پا موقع باندی اظهار مسرق دا پارا دوستان وغیره را جمع کو پاغی باندی سا دعوت ولو که تعام ولو که ویدام سنت طریقه دا زکا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سورت بقره یاد کرده و خوچه سورت بقره ختم شلا اوخی علال که مرگری را جمع که پاغی باندی خوراک اکو یعقوب علیہ السلام
بچی چې حقیقت حال معلوم شو نو د خپل بابا نه معافی وغوښتله او د خپل رور نه معافی وغوښتله. دې نه معلومیږي چې د چا د لاس یا د ژبې ضرر چاته ورسېده، نو لازم دي چې د هغه نه معافی وغواړي. که حق وي هغه حق دې ورکي او که نه معاف دې کړي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمائی، وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چه دا کم بندہ دا چا پا زمہ باندے سا حق وی، مالی حق یہ دا لاس خپو جب ضرر ورسولی، دل پکار دی چه دا حق اغی خاون لا مالک لورشی، یا و تا حق ادا کی یا ته معافی وغواړي او خپل غاړه خلاص کړي مخکې د دې نه چې د قیامت ورځ راشي او د مال له حق ادا کولو لپاره بنده سره قیامت کې اسم نه وي. نو نیک اعمال به ترنه واغېشتی شي، مظلوم له به ورکړی شي، دی به خالي پاتې شي. او که نوره بدله پاتې وي نو د مظلوم د ګناه پیټه به په دې ظالم ورواچولی شي. ولما فصلت العير هر کله چه قافل را جدا شلا، قال ابوهم ندد وی بابا یعقوب علیه السلام فرمائل انی لأجد ریح یوسفا، بیشک از مومما بوی خوشبوی د یوسف علیه السلام، لولا انت تفندون، کچر تاسو مات نسبت د بی عقلین کوي. قالو تالله، نو بچو ورته ویل زمنګ دی په الله قسم وی، انک لفی ضلالک القریب، بیشک ته په غزړه خطایې کې غزوړ محبت کې اوس هم یوسف جم دی. فلما ان جاء البشیر، هر کله چې راغې زیرې خوش خبره والا راغه، القاه على وجهه، کمی سی ورته په مخ باندې ورواچو، فرتد بصیران غبینا او ګرځید. قال الم اقل لكم، یعقوب علیہ السلام فرمایل ولما تاسو ته ویلینو، انی اعلم من الله، کی بشک ز پویګم د الله د طرفنا، ما په هغه سبا نه لا تعلمون، چې تاسو پنه پویګی. قالوا يا ابانا، اويل بچو وته چې اې زمنګ بابا جی، استغفر لنا، موږ د پاره بخنه وغواړه ذنوبنا، زمنګ د ګناهونو، انا كنا خاطئين، بشک من ګناګار یو. قال سوف استغفر لكم ربي، يعقوب عليه السلام فرمایل زر دې چې د بخنه وغواړم ستاسو د پاره ربي د خپل پروردګار ما، انه هو الغفور الرحيم، بشك دا الله پاک بخون کے مہربان نے. فلما دخلوا على يوسف آوى اليه ابويه، يوسف علیہ السلام بابا جی پر سے سوال جواب را لے گا، نو بابا جی دا پارے انتظام کو سنگ برازی، وی دوسا و اوخان پاغے بانے کل جوڑے جامع قیمتی سی زنا اغیر بار کرل پا دوسا اوخانو باندے ضروریات سمر چی دا غیر ولو لے گل، اوی پورا ٹول خاندان خشتا جامع بوا چی خشتا لباس او دا نور ضروریات سیزو ندا با مواخلے، او بابا جی برا روان شی. دا یعقوب علیہ السلام ٹول بچی پا دا غواق کے دو اویا، او دو امر روایت کری چی او کم سل کسان ناری نا زنانا لوے وارا
یا 72 یا 93 یوسف علیہ السلام دے ټولو لخشته خشته جامع وغیرہ ضروریات اغه ورو دیګ په دوه سو خانو بار کړی سامان لا مصر ته چې یعقوب علیہ السلام او داغه بچی را قریب شو یوسف علیہ السلام د مصر بادشاہ او دې پخپلا استقبال لروتل وی 4000 سپیان سلامه ده پارا یو خواب الخواولام یعقوب علیہ السلام چرا روانو ده یهودا پا اگبان ده لاس اخیو او پا مزمزا را روان ده امسا و سرارا تک تک کیگه امسا بانده را روان ده دلیره ندا دوم دامی اولی ده وی یهودا دا مخامخ فرعون مصر دی دا مصر هر بات چاہتے بے فرعون وی بے فرعون مصر دی لا مخامخ الگول چرا وی نا دا قستا بچی یوسف دی مخامخ والار دی لرے نگورا دا ٹول خلق ورسر دی ستا پا استقبال کی دی وی چی کلا یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام تا قریب شو وی دا وقت کے یوسف علیہ السلام وی چھ زور زمو بابا تا سلام کو وی جبرائیل علیہ السلام وی چھ نا تبا نورزی اغبا راجی اغبا تا سلام کی وی یعقوب علیہ السلام راغے او یوسف علیہ السلام تے سلام کو یو بل تور ترغاڑا وطن دا خوشالے یو بل تا جڑا مکڑا تا دیر خوشالے نا کل کل جڑا راجی نوی دا دیر خوشالے نا یو بل سلام جرام اکرلا دا یوسف علیہ السلام خپل مور وفات شوی وا او دا غی خور وا لیانو میو دا یعقوب علیہ السلام نکا کے وا نو خپل ترور دا سیوی لکا مور الخالتو کل امی ترور دا سیوی لکا مور او بیا چی دا بابا پا نکا کراشی نو خوبیا مور دا نو دا یا مور وا نو یعقوب علیہ السلام مراغی دا یوسف علیہ السلام مورم شلا دوارو و تسجده کلی دا او دا یا اول سرونا دویم ور تسجده اکللا یعقوب علیہ السلام او مور بی بی دوارا اغیر پا تخت اوچت زان سرکینو او مصر تا خواب امن او پا خوشحالے باندے رازے سجدہ کول غیر اللہ تا دا عبادت پا طرز بانے پا یو شریعت کے مروان دا او دا تعظیم سجدہ پا قوانو سا شریعتنو کے جائز وا لکا فرشتو تا اللہ ویلی اذ قلنا للملائکة تسجدوا لآدم آدم تسجدو کے نو دا سجدہ دا عبادت نو دا دا تعظیم و یوسف علیہ السلام ترونو او مور پلار سجدہ کرے دا نو دا سجدہ دا تعظیم و دا دا عبادت نو لکا منگ مسلمانان چے بیت اللہ تسجدہ کو نو دا بیت اللہ تا نکو طرف خو بیت اللہ دے خو حقیقت کے اللہ تا سجدہ کو نو یوسف علیہ السلام دیرونو تا مور پلا تا دا سیو لکا کعبا او سجدہ اللہ تا دا فرشتو کا آدم علیہ السلام تا سجدہ کولا آدم دا سی دی لکا کعبا نور حقیقت کے سجدہ اللہ تا نو دا دا تعظیم سجدہ پخوانو شریعتنو کے رواوا زمن پا شریعت کے دا اللہ نہ غیر ہس قسم سجدہ بل چاہتا روانا دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا اللہ نہ غیر بل چاہتا سجدہ روانے ما با دے خضو تا حکم کرو چی خاوندانو تا سجدہ کا وہ خاوند تا سجدہ ہم روانا دا اللہ تا سجدہ روانا چی سجدہ شلا یوسف علیہ السلام وتوی یا ابتے ھذا تأویل رؤیا بابا جی یاد دی
زه چې ورکوټه منو ما خوب لیدلو دا غره خوب تعبیر دې اوس پوره شو سلویخ کال یا اتیا کال پس د خوب تعبیر پوره شو بیا یعقوب علیہ السلام ګرځو د مصر خزانه ورتخی بابا جی وګوره کنه دا د کاغذ خزانه ده دومره ډیر کاغذونه پاتې وای بچی یو دوه ګوتې کاغذ دې را لېږه نه رانه د مصر او د کنعان په منځ کې خدا تو اوروزو مزل لی یو کاغذ خو به دې را لېږلی دا دومره خزانې د سره پرتې دي سټور ډک دی وی بابا جی سوکم زما خو اراده وه ما نه ایر نه یاد مې و بس جبرائیل علیہ السلام راته چې خطبه نه لېږي نو نمې شو در لېږلی وی ته تپوس وکړه چې دا ولې دې منه کړو وی بابا جی ستا ورسره ډېر تعلق دی پخوانی ده ته ته تپوس وکړه وی یعقوب علیہ السلام ته تپوس وکړه چې جبرائیل دا زما بچی دی ولې منه کړو چې ما ته کاغذ را لېږي وی الہ العالمین راته حکم کړو چې بس منه کنو منه کړې مې ستا د صبر امتحان سلیر اشکالا یعقوب علیہ السلام پا مصر کے دا یوسف علیہ السلام سر دیر دا خوشحال جن تیر کم دا غیر نپس بیا وفات شوی دی و دا وفات نمخ کی وصیتو کبچیا زما بابا اسحاق علیہ السلام پا شام کی دی جن میں اغسر تیر کری دا غب پا طریقہ پس دا مرگ دا اغسر پا قبرستان کی یوزے اسے دل غوار ما نو چی زدل تا وفات شن پا مصر کی نما بگوری شام تا وڑی ہم دا غسیو شو چی یوسف علیہ السلام بیا پا صندق کی بابا جی واچو او شام تے یوڑ دا خپل بابا سرا خوا کی دفن فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه هر کل چه داخل شو يعقوب علیه السلام و داغ بچی على يوسف يوسف علیه السلام تا داخل شو آوى إليه أبويه زان سر زیور کخپل مورو پلارتا آوى إليه زان سر زیور کخ ابويه مورو پلارتا وقال ادخلوا مصر وی مصر تداخل شے ان شاء الله ک اللہ تقب منظور وی امنین فامن بانے فامن بانے ہس قسم خطر بنوی ورفع ابویه علی العرش پورته کل مورو پلار علی العرش پتخ بانے وخروا له سجدا پریوتل دت پسجدا بانے یوسف علیہ السلام تو ٹول پسی دپرے وطن وقال یا ابت هذا تأویل رؤیا من قبل وے اے بابا جی یا ابت اے زما بابا جی هذا تأویل رؤیا دا زما دا خوب تعبیر دے من قبل چ مخکمی لیدلے ہو قد جعلها ربی حقا فتحقیق سر اگر زولی دی خوب لر رب زما حقا رشتنی وقد احسن بی یوسف علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام دیر ابو دا پس ملو شو ناغا دا غم داستان باوری که و نوری چی پما دومرا دومرا سخت تیری شیوی دی دا یوسف علیہ السلام صبر تا گورا جدا بیشمیرا سختی تکلیفونه پی تیر شوی دی او دومره مو پس مور پلار سره ملو شو لکه دا غپا دیوانی دا اس منگ خلکونو چه سونا با منگ جلو دو سونا با خلک جلو دیم او سو سورو دی با پا دی قصبا نی تیره دی او قصبا نخلاصی دیلا او دیده که یو خوا یوسف علیہ السلام پیغمبر بلخوا یعقوب علیہ السلام پیغمبر قد احسن بی
يوسف علیہ السلام وی پما اللہ احسان کرے دے اذ اخرجنی من السجن اللہ دا جیل رو وستما وجاءکم من البدو او اللہ تاسو دا باندین خار ترا وستلے من بعد ان زغ الشیطان بینی و بین اخوتی رستو دا دین چی زماو درونو پا مزک شیطان چیر چار کرو فساد پیدا کرو دا یوسف علیہ السلام مصیبتون ترتیب وار دری قسمو اول دا چیرونو پی ظلم کرو والی تکولی دی کوی کی غرزولی دی پا قافلی والی خرس کلی دی یو دویم دا مور پلارنا دیر زمانہ جدائی او دریم دا مصر پا جیل کی وقت تیرول یوسف علیہ السلام ترتیب بالکل بدل کو دا قیر خانے نے شورو اکرلا جس وقت کے جیل تم تلے ما خو پا جیل کی تکلیف راغلی دی نراغینو میں نرے رشتی دا جیل نواتل یو نعمت نراغی زکرے اوکا جیل تا نواتل نراغی زکرے نرے کرے نو دا جیل نواتو بانے شکریہ دا اللہ ادا کی زمنن پا کرا دی چیز دا جیل تم تلے ما گورا دا جیل زکر کی خدا ذکر نکی چنونو کوئی کم غرزولی مدریج رو دی پا کوئی کم پروتو ما دا غیر ذکر نکی بیازه دا کوئی نراوه تلی ما ویده ولی و نوی ویده ذکر چنونو تخوی مخ که مافی کرده لا تثریب علیکم اليوم نو چه یوز علیوه تا مافی کرده نو دا غیر نمیم بیاوانه وشی چنونو کوئی تا غرزولی و سنونو ملامت کیگی شرمیگی بیا دا مور پلار سرا دا دوم رمودا جدائی دا غیر ذکره نده کره خو اخیری انجام چه مور پلار سرا ملاقاتو شو یو نعمت تیده دی شکریہ ادا کئی چه اللہ تاسو سر یوزه اکرما او تاسو دا بانده نراوسته خارتا نو خاریه که اسی دل دا نعمت دی دا بانده پا نسبت دکه بانده که هر شی نملاوی گی او پخار کے عرص ملاوی گی شاہی اعزاز سرر آلے او منز کے راغ للا درون تر منزا اختلاف وی زمارون سدون ناکار خونه دی خو شیطان لمسولیو نداغی نسبت شیطان توکو دا شان دا نبوت تے چه تکلیفون و مصیبتون اغا نذکر کئی او چه داغی نا پس راحت راضی ناغا بطور شکریہ یادی چه ما بانده اللہ دا احسانو کو دا احسانو کو وس عام انسانان بیخو ار وقت لگیای سختی دا و تکلیف دا و دا دی وغری چه تا راحت نمی یاد نکو وقد احسن بی پتحقیق سرا پا ما بان احسان کرده رب زما اذ اخرجنی من السجن پا کم وقتی چیز دا جیل نراویست لیما و جاءکم من البدو او تاسوی راوسته دا باندین من بعد ان نزغ الشیطان رست دا دین چی جگل و فساد پیدا کرو شیطان بینی و بین اخوتی زما او زما درونو ترمنزا ان ربي لطيف بيشك زما رب لطيف باريك بين دي تدبير جوڑون کي لما دا اغس يشاء چ الله غواري نو تدبير ور لکي زما دا خلاصي او دا نجات تدبير وکو انه هو العليم الحكيم بيشك دا الله پاک عليم علم والا دي حكيم حكمت والا دي فهر كار كي حكمت وي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار
يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.